اوس به جوش د ټټر او جوشوي اوس به جوش د ټټر او جوشوي کمک لیوخ کې گریوانه تلاړي او د چا د غاړې دامبیل ګلابا د چا د غاړې دامبیل ګلابا شوی پانی پانی ډیرانه تلاړي او تم نارو تا د دار ټیټ نشوي خو تم نارو تا د دار ټیټ نشوي خو سره پېش کې زنګانه تلاړي او وخت په کابل او کارګل سس وکړه وخت په کابل او کارګل سس وکړه دا به دې هېر شي کوانه تلاړي امیل.